Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Da Nakhy Mansara, Zaim Le Hazali. Zaim Irfan Khan. Irfan se waskat wagaira khud khub mashallah acha le de. Utun mutun to khud se hisab kitab nahi barabar kar. Na utun wala khalak sta. Na lakagam taqriban da garanga waskat maskat shuru di. Nazimai us khota chairman se boi bia. No kastal ki khub che farum marum da par ya علاقہ خای چې مخکې نه دلا خبر ما برم لګو او ورسره چې کوم ده زی وړو کې جلسې شانته دلا کومه او لاسه موضوع زمونږ غدا غدا د تره ته ذکر ته انتخابات او د جمهوریت انتخابات روان دي او دا غیره لپاره تر تیاری شو دي شروع شوه خبر پښتونخوا کې مقامی حکومتونه یعنی بلدیاتی حکومت خو دې پیره به ناظم صاحب نه دې پیره چیرمن صاحب زما په خیال لګ اول د مجدا نظام به یې څنګه او به دې نظام کې به راضی څنګه یو خدا دې چې په دې نظام کې ضلع کونسل نشته دی ضلع ناظم نشته دی په دې کې بعد تحصیل چیرمن وی د تحصیل کونسل وی او یونین کونسل به نه بلکې دا سره به ویلج او نیبرهود کونسل وی لګ دې نظام کې دې پیره دا په دنیا وسره شروع به بالکل د یخ نه والا ما په تیره پیره چې کم 2015 کې انتخابات شو نو هلته به د کونسلرانو تعداد د کم از کم لس نه شروع کېده او دا به د 1500 پورې رسېده خو دې پیره د کونسلرانو تعداد چې کم دی هغه به شپږ یو وي شپږ به څنګه یو به څنګه لږ وضاحت کوم درې به جنرال کونسلرانې یو به زنانې یو به یوت والی نوجوان کونسلر او یو به ورسره چې کم دی د مزدور کسانې یعنی یو یوت یو زنانه او یو مزدور کسان وم چې کوم کونسلر به جوړی په کومه علاقه کې چې اقلیتی چا کاغذ جمع کو خو جمع کړه چا جمع نه کو ناغه سیټ به بس ختم شي یعنی خالی نه وي دی پیر امغه پیر به خالی دی پیر خالی نه دی پیر به اقلیت دی په درې وړو جنرال کونسلرانو کې چې کم کونسلر ټول نه زیات ټنه واغسته دا به د ویلج یا نیبرهود کونسل چیرمن وي ټیک شو او دا به چیرمن سه به د تحصیل کونسل ممبري خو دې پیر او دغه ټکو ته دی خیره چې د تحصیل کونسل چې کوم چیرمن جوړیږي ابدا کون چیرمنان ابدا خلق د تحصیل کونسل نه جوړي بلکې ابا نیخ پنیغه د خلکو د انتخاباتو د لار راضي دا اوسه پوری چې کوم د ویلج او نیبر هود لګ به آسان کو چې رغنه تحصیل چیرمن یا تحصیل چې کوم متنازم ویلې کیږي ناغه انتخاب بکیږي نو هغه با د سکیږي څنګه چې ایم پی ایز ودریږي یا قومي اسمبلی او څنګه چې یو تحصیل لیول باندې یا صوبایي اسمبلی یو حلقې یا دغه تحصیل په جورسډکشن کې کمی علاقې راځي هغه کې به هغه الیکشن کنټیسټ کوي او خلک به هغه ته ووټ ورکړي چې چا زیات وټه واغسن لکه زه تحصیل ناظم دی وکه کاټلنګ یو تحصیل دی د کاټلنګ د تحصیل بخپل دغه به چیرمن وي به به ما چې ګوره دی پیری ناظم صاحب نه دی دی پیری چیرمن صاحب دی اپ خوانی چې کوم ناظم نه ما چې کله شرم تر کې صاحب دا چینج دراو سو پر 2019 کې نو تاسو که خو منو دی چیرمن نه باندې د کلیوال خلک خوشحالي دی و جن موږ پکې د نوم دی پیری چیرمن صاحب کو او یو پیری چې تاسو په سوق چیرمن شي نو دا غا د مرګ پوري د مرګ پوري خلک چیرمن صاحب یادي نو د لاندې د ویلج او نیبرهود کونسل چې کوم انتخابات کیږي دا بغیر جمعاتی د چیرمن چې کوم انتخابات بکیږي دا به د جمعاتی بنیادونه وای دا ضلع کونسل بیا وای ما چې نشته دی او نه به ضلع ناظم یا ضلع چیرمن سو وخت کې راته مظاهره ده چې د نظام کې به یو بدلون را روان دی او دغه خلک بیا راتلی خو اکبر ایوب صاحب زما په خیر لک سات پس چې ما سره په انټرویو کې خبرې کړې دي نو هغه کې هغه ویل چې نه ضلع کونسل بالکل ختم شوی دی هغه چې کوم خلکو چاره واسطه هغه مونږ پوهه کړل او دا نظام چې کوم دی دا په پنجاب کې وي زمونږ دا قسم تحصیل کونسل لغوي زما په خیر 122 یا 123 دی وخت کې په خیبر پختونخوا کې ټوټل چې کوم تحصیل کونسل دی پاغي باندې بکی دی وخت کې خیبر پختونخوا کې او قبایلی ضلعو کې خدای انتخابات به مرحله وار کیږي مرحله وار بس کې ګډون به د ویلج او نیبرهود کونسل انتخابات کیږي او د هغې نه پس به په دویمه مرحله کې په جمعاتی بنیادونو باندې د تحصیل چیرمن انتخابات کی دا یو راته دا وکړه اوس د انتخاباتو د پاره حکومت پورا قواعد او ضوابط رول زور سره تیار کړی خدای انتخابات به کی کله دا موږ چې کوم خبره کو دا د مئی 2019 خبره ده جی دا 2019 کې دا ترمیم راوړل شوې ده دا هغه مطابق خبره کو اوس ما د انتخاباتو کې په 28 اگست 2019 باندې د خیبر پختونخوا په 2015 کې چې کوم حکومتونه جوړ شي د سلور کاله مودې مکمل کېدو نه پس هغه په 28 اگست 2019 باندې ختم خپل دورانیه سلور کاله مکمل کړ او از خود تحلیل شو
یعنی چا بلر نکلا اوس رولز دا دی الیکشن کمیشن چکم رولز دی 219 نو دی الیکشن کمیشن ایکٹ 2017 دا رولز چکم دے شک چکم دے 219 هغه کی دا وای چې د سلورو میاشتو دنه نبته بلدیاتی انتخابات کې دا یعنی 120 دغه کلیر انډیکیشن ورکړل دي چې دا به خو خبر پختونخوا کې دغه سلور میشتو کې بلدیاتی انتخابات زکه ونه شو چې د 2015 کم انتخابات شو نو دا د 1998 په مردم شمارې شو نو انتخاباتو د پاربته مردم شمارې د پاربته نوې حلقه باندې کې ٹھیک شو عرفان صاحب نو د دې لپاره دغه نوې حلقه باندې عمل هم شروع شو تاسو ته پته ده او دغه حلقه باندې عمل د پیښور د مین سیټي نه علاوه په ټوله صوبه کې مکمل شوه دے دی وخت کې عرفان صاحب دا بلدیاتی انتخابات خیبر پختونخوا ته پکارو چې په 28 اگست شوو نو دا پکار وا چې د 28 فروری نه مخکې دا انتخابات په خیبر پختونخوا کې شوه خو خیبر پختونخوا حکومت یو بل غوته وکړه تاسو ته پته و او غي پینډیمک اند ریلیف ایکټ پاس کا په غري ریلیف کې دا چلو کو چې خیبر پختونخوا انتخابات وزن ډول د اگست 2028 پورې یعنی دوه کال په خیبر پختونخوا کې بلدیاتی انتخابات او ویل چیرې کورونا راغلی د موږ د دې لاسه نشو کولای 2022 پورې 21 چې هغه کې هغه یو کال خو الډی پاره کې سټن نه هغه 28 اگست 2019 نه حساب کا تاسو 2028 یاد کو کن سوري ما هغه کې 28 اگست 2021 هغه کې یو نقطه هغه شامل کړو هغه ځان ته یو کال نیم پرې خو دو خو اصل کې حقيقي مانو کې چې هغه لپاره کم د کورونا یو بهانه جوړه شولې یا څه هم خو حکومت هغه ته تیار نه وو او حکومت ځکه تیار نه وو چې حکومت نه غوښتل چې د اختیارات لاندې ساته ته لاړ شي حکومت کې اختلاف ډیر زیات وو یو حکم خلق چون هغه چې ډیسټریکټ کونسل دی بحال پاتې شي سو خلکو چې نه تحصیل ټیک دی شرام ترکی صاحب هغه ټیم کې منسٹر وو او هغه سات خواهش وو چې دا کم اوس نظام دی تحصیل نو دا به مونږ کوو سو خلکو په دې باندې اعتراض وو هغه چې نه ډیسټریکټ کونسل دی بهرحال هغه خبرې مبرې ختم شولې خو چې کله د سپریم کورټ آرډر راغی نو حکومت وی چې او مونږ الیکشن کوو که حکومت دا وایي چې دا مونږ کوو نو نه دا خپل خوښه باندې کله هم نه کوي دا سپریم کورټ په فیصلې نه بعد بیا حکومت دا کار کوي 2015 کې هم داسې کړی او اوس هم کوي یعنی که حکومت دا وایي چې موږ بلدیاتی انتخابات کوو اختیارات لاندې سطح ته منتقل کوو نو دا په خپل خواهش نه کوي دا سپریم کورټ په فیصله باندې کوي خو تاسو وایي چې موږ د وزیر بلدیات اکبر یوب صاحب سره څه خبرې کړې دي د بلدیاتو حواله سره هغه څه وایي او اوري اکتوبر له هغه دغه چې کېږي په هغه میاش کې جو چې موږ انتخاباتو کوو هغه طرف ته لاړ شو لږ وخت به هم حکومت ته ملاو شي د نوی کال د مسلو مسایلو نه بوزي د ترقیاتی پیسې چې کمی جاری کیږي هغه باندې به هم لږ کارونه مارونه وشي هغه به ته پوره خپل یو هوم ورک وکي او هغه نه بعد به بیا دوی انتخابات طرف ته لاړ شي بلدیاتی انتخابات طرف ته خه ګام نه له حساب چې کوم تیر هم او هغه هم ډیر زیات خو دا وسنه چې نو دا هم ډیر زیات خره او فرض کار دغه نظام د لاندې دومره ګنټ شمیر کې پیسې لګولې کیږي وای چې دا د 150% نه دا کم سوشل فیصد تراغه چې کوم انوال ډیولپمنٹ زمو پروګرام دا هغه مخ کې 30% او 20% ورکې ته موږ جګړه سي اب دا ویلو چې مخ کې 3 ټایرز او 2 ټایرز رالل یعنی مخ کې به ویلو چې یعنی اباوت کونسل او تحصیل کونسل بو او ډیسټریکټ کونسل بو نو په دریو ځینو به دا 30% هغه تقسیمې دي اوس یې نو ډیسټریکټ کونسل ختم شو نو دوا ټایرز پاتې شو او اوس موږ 20% کوو نو چې موږ په بجټ کې پدې کې څه کمې نه دی راوسته خو مخ کې 3 ټایرز او وس 2 ټایرز شو او زه کدا 20% شو ریلی کونسل لیبر هوډ کونسل تحصیل کونسل او خو دې سره زه اتفاق نه کوم او کسل ارب روپو او ای ڈی پی وا نو د هغه بمخ کې سو نو پیسې ورکې درې 10 ارب اوس به سونه ورکړي کیږي شل ارب نو دا اټومیټیکلی 10 ارب روپې کم شي چې دا جواز ګور چې مخ کې 3 ټایرز اوس 2 ټایرز شو مخ کې زه کوم غا کم کوم 10 ارب روپې دی ورکې خیر او چې دا ورکې ولګي چې بیا دا ولګي هم دا مخټکاری چې دا ولګي او بیا دا پیسې لګي پس هغه یو ځان ته سبجیکټ دی ځان ته مضمون دی چې تیار روډونه تیار لارې هغه تاسو کندې کوي بیا جوړ کوي بیا کندې کوي بیا جوړ کوي یعنی د ډیر زیات فوند سره غیر ضروري استعمال هم شوی خدا خلک د لګ سو زهور نن سبا د سیم هو سړک ته تللی نه ډیر وخت خو نه نه په دغه دی لار باندې صرف یادو په لار چې کوم د گورنر هاوس او سیم هو د تا کوم روډ وای ماته دا په روډ نوم ناراضي وی ای پی روډ وته یاد کیږي خو به دا ټیک شو کوم چې دا سی بي او ته دی نن سبا تاسو په دې افیسر مې سوال افیسر مې سره روان دي لغه فوټ پات جوړي من سار کته ټیک ټاک فوټ پاتو
ورانی کو اسی بیا جوړی نو چار دل کی ترغیتی کرونا لے کوئی فوٹیج جوړی کوئی ویڈیو کی ٹیٹ فوٹیج دیو کرو روان دی کینٹونمنٹ بورڈ ایریا دا کینٹونمنٹ بورڈ میں بہرحال جسو کی ہم جوڑے ہوتا سو چرا غزے ٹھیک خود ہی وران کو اس پہ بیا پیسے لگے ہا کہ او تا خبر بھی تصدیق میں کو او ما خود اس تو وی پی روڈ دینا اگے پر خوب لوازمات لگ بدل وی دا عام روڈ پر نسبت ایسے بیل خختب کی لگی ہا اس نے ایسے دیکھے درو جو چیر پتی باندې ہم اعتراض راضی چیر دا تاسو غیر جماعتی بنیادوں باندې او جماعتی بنیادوں باندې ولے کوي یا پدې کې دا اختلاف راغی چې وچ دا هم غیر جماعتي بنیادونو باندې کوي چې ورته راته دي کې دا صبح کور په کور باندې مسلې جوړې شي هغه شو تیر نظام کې مسلې ډېری غلطیاں نه کوي چې دو سلوي خیا درې سلوي خزرہ باغ کې بلدیاتی نمائندگان بیا باغ کې وخت مسله دار غلو نه حساب چوي هر یو کس با منتخب کس په پیسې هم غختلې تنخواګانې به هم غختلې چې ته ملاوېدل بل ته نه ملاوېدل نو هغه هم اوس هغه سيزونه را کم کړې شو یعنی تو 42-43,000 پسې باندې با اوس 23,000 خلک منتخب کیږي چې کم جوړ شوی دی کم طریقې کار دی خو بیا با اختیار سمره وی د تحصیل چیئرمین سره فائنانشل اختیار خو ډېر زیات وی خو انتظامی طور اختیار باندې به هغه سره دومره سره نه وی هغه په دې معاملاتو کې ډېر زیات کمزور وی خیبر پختونخوا د درش محکمو اختیارو دا چې اوس راځي د سره د شپږو محکمو اختیاری یعنی وزر مزر و تخی والی روالی دی یختی مختی مولا کٹ کڑی دی یعنی کم چبا تیر حکومت کے مقامی حکومتوں د حغوی د سوری لاندی حغوی سرا د درش محکمو اختیارو دی وقت کی دی سرا د شپگو محکمو اختیار دی روسی مال ہے سے پدی بانی خبر کولا چھا غزے کی کم ڈسٹرکٹ کونسل ہو یا ڈسٹرکٹ ناظم بو عہدہ بد حغل غزیات ہٹا ہوا او پاگی کے پورا خیبر پختونخوا کے گزے کر کو ما نو کز نہ غلطی گما او بڑر معذرت بہوم واڑما د سو خلکو نہ چې ما سوای د سلور پینځونه ډیسټریکټ ناظمینو چې هغه په خپل کار او په خپل اختیار خپویدل او هغه کارونه هم کافی حد پورې هغه شانتي کلو چې کوم یا توقع یا تموا نور خو چې کوم نه نو د مننه د خیال چې را هغه بس صرف راغلی دی او بجټ او کونسل نه پاس شوی دی او بجټ هغه شوی دی او بس معاملات معاملات ہی سنبھال کھڑی دی اب خل سوات والا ڈیڑھ تیز یو دیکھ رزو آو حمایت اللہ سے ڈیڑھ تیز آو دیکھ اس تحصیل چیئرمین سے برازی ہغه بد عوام نو ووٹ اخلی دا مون کتلی چ پارٹیاں نے تحصیل چیئرمین دا پارا ٹکٹو نہ چاہتا ور کی دا ہم اگے کنے چ جمعتی تا سوچ دا جمعتی بنیاد باندھو چ دا جمعتی بنیادوں نو باندھوی نو دیکھ و بیا دا پارٹی سپورٹ یا دا ہغی ووٹ دا سیزن بڑے زیات کاؤنٹ کی آیا ووٹ سوری ٹکٹ پارٹی چاہتا ور کی پیسو والا خلق دے کنا لگ نور تکڑا دے آغت ور کی آگا کس بیا زی تحصیل چیئرمین کی گی انتا اس نموی چیرا فائنانشلی بد آغسر اختیار دیر ہوئی آغسر وہ پیسے دیر ہوئی آغسر بد ایم پی این زیاد یو فنڈ قسم لرازی ایم پی این سر دیر لگ زتا اس نموی دیکھ خبر کم نانا بنیادی آگا چکم آگا نکتے ترازم نکتے ترازم اس لحاظ سے بتاؤ تم رہا تحصیل ہونے دی کمنگ خیبر پختونخوا ذکر کو چیئر سے اتیا اوپر برسی دلی یا چکم پکی 122 دی ہاں اس قبائلی ضلع سرا آو قبائلی ضلع سرا سم رقم تحصیل ہونے دی چا زمن د گٹ تحصیل ہونے دی ریوینیو جنریٹ کو دا کہ نہ آمدن جنریٹ کو دی چوی کنا 122 نو پدی کے با 22 سم ندی ہاں اس کا فرض کا دھاگی آمدن ڈیر زیاد کم وی او ہاگی کے بیا منگا چکم دھاگا نے سیٹ اپ راولو او پاگی بانے دھاگی اخراجات منگا دھاگی نے زیاد کہو نو آیا پا دھاگا سیز باندی لگ ریوی زیٹ کول پکار دی چھ کم از کم اگر تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن چھ دے یا کونسل چھ دے اگر اخپل اخراجات خو پورا کی کہ گٹا نہ ہو اور کئی اخراجات خو پورا کی خلطہ سوائی چھ رہا اشل یا دوئیش بدا گٹی بھی تا سوائی چھ گٹی بھی سمرا گٹا بھی مطلب لگے معمولی اماؤنٹ بھی یس خود خزان بہو ساتھی ہاں زدا دکٹ نہ مطلب تھا نہ جی ڈیر زیاد بھائی دکٹ نہ مطلب دار چخپل خرچہ برداشت کو واڑو ندا کھی دے شی چیرا دا ریونیو جنریٹ کی دھاگے دا پارا بیا پکار بیچارا آغا شانت خلق دا غزے کی منتخب شی لال شی
زمانه خیال چې رقم سیستم کې کم نظام کې مونږ اوسېګو دا به هم اقا پولیټیکل پارټیز هم اقا خپل خلکو ته ورکې پدې کې به هم موروثي سیاست مخې ته راځي پدې کې به هم د پیسو ول خلک چې او چا سره غټه پیسې وي ډېره پیسې وي په بوجو باندې پیسې وي چې ډېرې پیسې چا سره وي په بوجو باندې ځا کریټونو ذکر نه کوم چې کم سنټ الیکشن کې خلکو هغه سره غست دي الګ ډېرې بوجو موجو باندې ذکر کوم نه غړي نه غړ خې ډېرې اته دې نه غړي خو چې چا سره سمره ډېره پیسې وي او هغه د الیکشن ته میدان ته وځي نو هغه بیا کامیابی په هغه کې کوي نو یعنی دغه الیکشن چې دا خبره کیږي چې یاره مونږ وایو چې عام خلک هم دغه کونسل ته ورسې او پدې کې کینی دا بالکل غلط خبره ده عام کونسل به ورسې خو ایز ا ممبر به ورسې له حساب او تاسو مو چې لکه سنی تحصیل د سی وی ک مونږ په خور اخلو نو یو ټاون ک اخلو نو پاږي کې خود دوه درې درې د صوبایي اسمبلی حلقې راځي یعنی د په خور اسمبلی د حلقې یز دغه ایریا وي دغه مې ته چې د په خور لک دا خبر د په خور شپک تحصیل دی د په خور خو په خبر کې صوبایي اسمبلی سیټونه چې کوم دي دا سوار لستي او په شانګلا کې د صوبایي اسمبلی ګور د عجیب تقسیم نه شانګلا کې د صوبایي اسمبلی سیټونه دوه دي خو تحصیلونه سلور دي یعنی دا هر ځی باندې یو فارمولا نه به کېو چې ډیر یو دي کم به خو منک وای نو دا یاد ساته ما چې په 2015 کې کېده انتخاباتو ځلې ناظم صاحب انتخاب کېده ما د امیر مقام صاحب نه تاسو کو چې مال په ټوله شانګلا کې یو هم د مسلم لیگ داسې ورکر داسې کس نو چې هغه د ما شانګلي ضلع ناظم جوړ شوی سوای استاد دی نو ډی ټیپیکل جواب د دوی تاسو ته پته بدای کله چې پارٹی راځي دوی وته نه تاسو پارٹی فیصله کړو لکه دا پارٹی فیصله کړو ما یو ورځ هدرودی سره تاسو کو چې یاره تاسو بل ورځ خبره کړو چې بولی باغ ته مردان تاسو خاص ځای به ذکر تاسو نو تاسو خبره وکړل چې یاره دا فیصله به تاسو سوک کوي نه نو دا فیصله خو موږ نشو کولای کنه دا خو به پارٹی کونسل کوي اوس پارٹی کونسل یو اړخته ما ته اوس میادي یو پارٹی یو پیر اختیارات پیپل پارٹی چې کوم هغه زرداری صاحب لوار کا مخکې نه تا پته چې زرداری صاحب بلاول صاحب کوم فیصله وکړي هغه پیپل پارٹی د مرکزی مجلس شورا هم فیصله بهرحال لحاظ خو دا یاد ساتي عرفان صاحب تاسو ته خبرې زه تایید کوم د چا به روري د دې وخت کې د ایم پی ای منسترانو کې د چا به روري د چا به زوی د چا به ترزوی د چا به اوخه چا سره تاسو مې چې چا سره ډېرې پیسې وي خو د پیسو سره الته چې کوم دی بیکینګ به هم دا غي ته هم مضبوطی نه دمه زو له حساب هغه کوم چې ګور دا کوم سیستم کوم یو هغه طریقې کار جوړ شوی دی او یا مخ کې کوم چې رپا کې دا خبرې کیدلې چې موږ به عام خلک عام اولس دی دا کوم موستیک دی ویلج کونسل موږ را کم کو یا باغه کې عام خو دا غي چیرمن سره یا دا غي سره بیا دا اختیار نشته چې دا کارو کوم هغه سره به یو اختیار دا وی چې را هغه باندې کله ادم اعتماد راځي نو هغه کې بیا اکثریت ثابت خو عرفان صاحب د سیس کې ټول نه پازیټیو دی پیری جماعت کوم ښکاری نمبر 1 ا خبردار چې دا په قبایلی علاقو کې کیږي لکه د قبایلی علاقو روایتي طریقې کار به پړومبی زل په مایکرو لیول باندې مات شي دا په ټول مایکرو 702 ویلج ونیبر هډ کونسل چې کوم دی دا په قبایلی ضلعو کې نه و قبایلی ضلع کې د باجوړ نه والا د سویلي وزیرستان پورې بدل دا په 702 کې او دغه علاقو نه 24 چې کوم دی تحصیل ناظمین انتخاب کی چیئرمین او راضی دا ډیر پوزټیو ماته چې کوم خیر د بلدیتی انتخابات من بلا کدی وقې وایو چې د امیر مقام زوی برازی د اکبر ایوب رور برازی دا ټول برازی خو د ټول نظام کې ټول نغټه خوبی دارا چې تا ته په علاقې علاقې باندې کونسلر دا چې کوم دا برش نمائنده بلدیتی هغه بتا تا ملوشي ستاد بنیادی مسائل چې کوم دی یې نظر ته تا ټاکلې مشر دی او هغه ټاکلې مشر رستا سره د وابډي دفتر تمزي اب اتا ته خوده دي نه کی د بانک تمزي اګه ضرورت تا سره هسپتال تمزي دا ټول اختیارات چې کوم دا به هغه تحصیل او د دې وجنه دا یو پوزټیو سیس دی چې کوم د اختیارات لاندې سطح پورې منتقل دي د بد مرغا عرفان صاحب تاسو چې وختي کوم من ذکر کړو د 2015 نه والا د 2019 پورې چې کوم سلور کال حکومت دا غوی پیسې جوړې دي د 100 عرب روپونه سیوا خو غوی ته جاری شوی 57 عرب روپۍ دا سم د می طرف څخه مده کې یو خبره به ساغه کو اخیری دا چې یو خدای چې را چا سره پیسې ډیر رضایت وي او دا چا څوک ایم پی ای پاتې شوی یا موجوده وي یا سوي نو ټول په کوم دغه خلک راضي عام خلکو به دومره په دې کې جرأت نه کیږي چې را غرا شو دي کې حصہ واخلي خو اتحادونه بم کی او بل مهم خبره چې کوم هغه د نو دغه
دا چې کوم چیرمن منتخب شي او د دې بسلور خاله دورانی وي نو په هغه کې به موجوده حکومت چې نو دا ختمي کې د خپل ټنور پوره کوي په 2023 او د دې نو هم مخکنه خبره دا چې د هغه د پر کم ګراوند تیاریږي کوم لوبه به جوړیږي نو پرون د سی نور لس کسان سرکار بدل کړی دی 18 گریډ 19 گریډ ا دې شپګو اته او ډیسټریکو په کې ډیپټی کمشنران هم دي نو دا اوس نه ڈپٹی کمشنران چه ده هغه لگی خلک بداوی چې دا ول خلک بووی خلک بداوی چې دا ول کی کار نه دا دا موټین چا کار نه زړه ته نه نه خلک بداوی او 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 سره خبره زه به یو تایید کوم خټه خبره دا دا هغه خټه خبره دا ک چکل هم د کوم ورځ نه لوکل ګورنمنت الیکشن تاریخ اناونس شي یعنی اعلان شي چې کو دا غي نه پاس په پوسټ ان ترانسفر باندې ولګي دا غي نه مخ کې کارونه هم باندې کیږي چې صوبایي حکومت کې نه دیکھ راړ بیا یو پارټي ته ځي او ک بیا تحصیل الیکشن کیږي نو هغه بیا د یو پارټي کینډیډیټ شي نه هغه بیا کیش کې داسې سبزاده سنولا سره خبرو وکړه سبزاده سنولا سره خبرو وکړه ټندر به وسو کی یو ډېر شاندار ماخ پروگرام کې بیا هر کله ریاض صاحب نن 1 جولای دا او نوی مالی کال اولنې ورځ ده مالی کال لږ وضاحت وکړم په خیل زمونږ ریډم کې ډیر بږي په تلک ده دا چې اوس 1 جولای دا 1 جولای 2021 دا مالی کال شروع شو د سرکار ته حکومت او دا به 30 جون 2022 پورې جاری وي تاسو ویلې چې راش پګ میاشتې د دې کال او د دې کال اخیری شپږ میاشتې د بل کال اولنې شپږ میاشتې دا مالی کال وي او مالی کال کې به زمنګا د پیسو چې کوم خرج کول دي او آمدن ترلاسه کول دي دا دوه یو ځکړي او د دې بجټ نوم ورک او مجموعه دا په کم کم طریقو کې او په کم کم ځای کې خرج کوي هغه وي یو خبره پکې دا وي یو پوزېټیو خبره دا وي د وزیر خزانه صاحب چې موږ به د فاینانشل ایئر د مالی کال اولنی تاریخ نه ټولي پیسې جاری کوو ترقیاتی منصوبو ته کم چې زمنګا په اختیار کې دي یا کم زمنګ سره هغه پیسې دي دا موږ جاری کوو او نن سار وختي چې ډیر زیات خلک به ودو همو ما بغرس پینځه پینی مې بجې او بس موز شي ستاره وختي اغه نو د جګړه سه د ټوئیټر اکاؤنٹ نه د ډاکومېنټس شیر شو غالبا خلک چې کېږي شغل په خپل باندې شیر کړو په خپل شیر کړو او پینځه بجې مونز ټایم کې یا پوکم شپږ بجې یا پینی مې بجې ټایم کې سهار کې شیر شو نو زموږ ډیر خوشاله شو ما چې را حکومت خو ډیر زیات راوي ښه وي ډیر ښه کار دی چې کوم ترقیاتی منصوبو ته پیسې جاری شوې درې مدونو کې دا پیسې جاری شوې دي یو زمونږه د خیبر پختونخوا مونږ ته دا بندوبستي ازلا وایو قبایلی ضلع نه دا هغه بیل بجټ ته دی بیل بجټ ترقیاتی پروگرام دی یو نیم سل ارب روپۍ نو په هغه کې یو سل شل ارب روپۍ و چې مونږه جاری کړو حکومت دا وایي بیا زمونږه د قبایلی ضلع لپاره یو دار چې هغه ته هم سالانه ترقیاتی پروګرام وي هغه لپاره 240 ارب روپۍ خو دی او دی په هغه کې وایي چې زمونږه کوم برخوان هغه 14 ارب 3 کروڑ روپۍ د مونږه هغه کې جاری کړي بیا د قبایلی ضلع لپاره چې کوم وعده شوی و اکسلریټډ امپلیمنټیشن پروګرام 73 سالانه ترقیاتی پروګرام هغه کې 14 ارب روپۍ خو دی او الدا 30 ارب روپۍ هغه جاری کړي دي دا د صوبایي حکومت چې کمی وي په دې کې بیا څه پیسې چې دی نو دا به د ډونرز یا به امداد وي یا به قرض وي دا به اخلي خو دا بیا د کال په هغه کې روسته کیږي یو څو محکمې په کې دي چې کوم اے آی پی دی د قبایلی ضلعو لپاره اکسلریټډ امپلیمنټیشن پروګرام دی لحاظ صاحب مادي کې کتو نو هغه کې اوه اته داسې محکمې دي چې هغه ته یو روپۍ هم نه دی جاری شوی بهرحال د کې مختص شوی دي خو جاری شوی نه دي او کېدې شي داغه پیسې چې دا دوی لون اخلي یا امداد اخلي یعنی منصوبي جی یعنی منصوبي او چې کوم لحاظ صاحب دی کې دا مرج ایریاز اے ڈی پی دا قبایلی ضلعو د پاره چې کوم سالانه تقریبا پروګرام دی نو هغه د پاره وایي چې 16 ارب 86 کروڑ 30 لاکھ روپۍ مونږه جاری کړی او 100% دا مونږه ریلیز وکړو تاسو نو وایي چې سار وختي کې یا پد نشته چې چا کیلکولیشن کړو نو هغه لګ دی کې غلط شي لکه سار وختي کې را هغه کړو نو لګ دی نه زیات به هغه ته خیال نه وکړي صرف هغه واده تر سره کول نو هغه او ډېر غټه غلطي وړو کې غلطي و هم نه
هدلته لیکلی شو چې کوم زمونږه الوکیشن دی یعنی کوم پیسې مونږه مختص کړی دي دغه مد کینو هغه سلور ارب روپی دی او مونږه جاری کړی چې دی نو داش پالس عربه او شپږ اتیا کړو دویم جاری کا دویم ټویټیم کړی او نو هغه به 15 غنټه یا شپږ غنټه بعد بیا 24 هغه شو 24 ارب روپی چې دا دونه دی مونږه پکې دونه جاری کړی بار هر ډیر تاده کې ډیر کارونه خوند هم نه کوي هغه نه کوي خو خیر په کار چې هغه وشي اوس د حکومت پدې کې دلچسپي صدا یا د هغې ترجیحات څه دي هغه چې څه هم دي یقینا چې حکومت دغه کارونه کوي نو د هغې به سیاسي مقاصد پدې کې ضرور وي زه چې کوم هغه ته نظر کوم نو چې دا کومې پیسې واقعي جاري شوې دي د یو ډپارټمنټ د سیکرټري سره به چې کوم نن تیمور جګړه صاحب هم ویلي دا جواز به نه جوړېږي چې موږ سره پیسې نشته او موږ را ترقیاتي منصوبه دا ولې د ځان ښکار شوه یا دا ولې ونه شوه کچر تاسو لپاره کالج د لپاره ځمکه اغستلی په کار چې هغه اوشي ځکه چې پیسې لاړې دا به اوس د هغه ډپارټمنټ په انتظامی سیکټري باندې ډیپینډ کوي بلکې زه به یو دې کې لږ اضافي خبره هم وکړم او سرکار د هغه لپاره څه طریقې کار جوړ کړي ډیر بخوي او کنه وي چې دا کومې پیسې جاری شوې او واقعي دا په اکاونټس کې پرتی وي یعنی دا خو موږ ترال په کاغذونو کې چې موږ جاری کړي بیا چې کوم طریقې کار دی راغی نو پته لګی چې را اکاونټ کې د دوی پیسې شته کنه شته آیا هر یو ډپارټمنټ ته 3 ارب او 4 ارب روپۍ تلي کنه دي تلي کدا دغه نن تاریخ نه دی ډپارټمنټس ته لاړې او هغه ډپارټمنټ کوم سیکټري دی نو په کار ده چې دوه درې ورځې میاشتو د هغه پرفارمنس د دې سره لینک کړي چې دا یو ډپارټمنټ 3 ارب روپۍ ترقیاتي بجټ دی او دا غنه تاسو او درې میاشتې بعدو کې چې صاحب تراشه کنه تا خو دا درې میاشتې سرکار تنخوا واغستله تا خو سرکار وسایل او هر یو شیز استعمال کو تا د عوامو لپاره ترقیاتي منصوبې یا په دې کې څومره کار کړی دی ځکه چې هغه د خپل ډپارټمنټ پرنسپل اکاؤنٹنګ افیسر هم او هغه دا ټول معاملات او دا ټول سیزونه ګوري نو دا به اوس د حکومت لپاره هم یو امتحان وي بلکې دا غنه زیات امتحان دا اوس په بیوروکراسي باندې دی چې هغه په امپلیمنټیشن کې څومره څوک پورې تکړه دي او څومره پورې څوک پیسې خرچ کولای شي لیکن فن زه دا اوس یو اخري یو خبر کوم کنه یو سایډ چې بیا ونه بیا له حساب لګه خبر اوس هم کې بیوروکریټ دی یا سرکاري افسر دی نو خو پریس کانفرنس نشي کولای آف د ریکارډ او ټیک دی تاسو ته ویلی شي ما ته ویلی شي بل ته ویلی شي چې دا دی اوس یو ډپارټمنټ بس کرو کما د روډ سیکټر بس کرو کو یا به د هیلث ذکر کو چې راغی ترقیاتي بجټ څومره دی او واقعي حکومت وی چې او د هیلث لمنګ 8 ارب روپۍ ورکړي فار ایگزامپل چې کوم کیلکولیشن دی هغه نه زه هم چې 8 ارب روپۍ ورکړي که سیکټری صاحب وي چې صاحب تر شاده اکاونټ لګو کور هغه وي چې ما 8 ارب روپۍ ورکړي خو ما سره دي سومره او دی وای کنه موږ تیار یو نه شي ویل څنګه به نه ما ته دی وای کنه او نه خیر هغه تاسو ما مثال سي درکو کنه اوس که فرض کا هغه ته دا اجازه ورکې نه زه خبره کوم وای وای دا په کار دا چې په بیوروکراسي کې هم یو فوکل پرسن وي او هغه ته دا اجازه ورکړي چې به یې کوم معاملات اندرونی سره وایي چې هغه خلک خبر کړي د صحیح مانو نه چې او واقعي صحیح مانو کې هغه پیسې شته کنه سنشته موږ سره خبر پختون خو حکومت وایي چې را دی بیرې کلیس طریقېتي پروګرام چې کوم دی د قبایلی زلو او د بندوبستي زلو د پاره د دې ټول جاری منصوبو یعنی هغه منصوبې کوم چې د تیر مالی کالونه جاری دي چا دویم کال دی چا دریم کال دی چا سلورم کال دی خو جاری طریقې تی منصوبې دي هغه ته موږ جاری کړلې یعنی نو منصوبو ته کوم چې په دې بجټ کې منظور شوی دي هغه ته موږ په 210 ارب روپو کې یعنی آن ګوینګ سکیم چې کوم دي په 210 ارب روپو کې 165 ارب روپۍ جاری کړلې عمومي توګه د خبر پختونخوا روایت چې کوم دی ابداو دوی به دوه قسمه پیسې جاری کولې پړومبې کال کې تاسو ته پتا و یو کال به دوی 25% جاری کولې یو کال به دوی 50% جاری کولې دا به خبر پښتونخوا یو روایت د پخوانه جوړ دا یو کال کې چې به 25 یا 50% دی پر خبر پښتونخوا حکومت لګي دا وغه 100% خپل شیر جاری کا اوس دی وکړه تاسو چې کوم خبر وکړه چې رس محکمو ته پیسې ورکړلې شوې دا تاسو چې کوی ټیک ته دا سوال ټیک دی جره پکار د جغو چې ماته نه جاری خو کاغذ جاری شوی دی او دا پیسې ورغلی دي نو دا سوال تنه نو شي چې به ول ستاسو د کال په اخره کې چې کوم د خرچا نه کیږي هغه ویلي چې موږ یو خدای دې چې په دې بجټ کې چونکی دا د صوبې حکومت د لپاره الیکشن بجټ دی ان د 2023 چې کوم انتخابات کوي هغه به د دې بجټ په زور باندې کوي د دې وجنا خبر پښتونخوا حکومت دا وایي چې منګه یو خدای دې چې ماهانه میټینګز شروع کړی دي ار ډپارټمنټ با وزیر اعلی محمود خان صاحب ته خپل رپورت پېښ کړي چې ما دومره پیسې په ترقېتی فند کې خرج کړي او هغه ویلي چې دا به منګ کوارټرلی یو کو ورسره بیل کو ډپارټمنټل او
کشپګو مېشتو کې دې محکمو د خپل اهداف مطابق ترقیاتی فند خرچ نکو نو دا فند به د دینه کټکو او هغه محکمه چې هغه کې د دې ضرورت ته فند باغوي تا کنورت شي ری پراپرټیټ کو دا ویل او زما په خل دا ډیر خصیص دی دا تاسو چې کومه دا ډیر خصیص بالکل دی کې یو نقصان چې کوم دی دا دی چې هغه محکمه دی او سیکټری د لاس غره کشي هغه محکمه دی او سو انتظامی افسرانو د لاس غره کوي د دې وجنات انتظامی د غفن خرچ کول چې کوم دی ټول نه زیات ضروري اوس خبره دارا د منیسټر سیب هم شامل کو بالکل منیسټر یس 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 دا ټول د دې ریسنس ته پوسو ډرایوینګ سیټ نه استه پکار د بیوروکراسي د مخې نه نه سیب چې څنګه د دې نن هغه کو چې راستریټی مې ارزیدا خو خیر هر کال کې چې نوی گاډي بناخلی بیا واخلی یعنی د اسمبلی مثال در کړو یا د انګریزان د خوده خوشاله لري یو ټکی یاد کړی دی نه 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 نیډ بیس او د نیډ بیس نه په نیډ بیس کې مال اسمان ته جازم خې جواب اسمان یو هغه خبره و دویم خبره دا و چې سرکار په پیسو باندې بار ملک کې علاج نه کیږي داوم چې په 5 سٹار هوټلو کې باندې سیمینار او ورکشاپ او داسې زونه باندې کیږي د یو ګلاس اوبو ساده اوبو یا د چې یا د بسکټ هغه ذکر پکې دی زلو نه شو چیرا آسٹریٹی میئر دی کفایت شہری دا چیرا دے سر اکثر منگا دا خپل آغا معاملات سے غیر ضروری اخراجات چیری دا کنٹرول کو جی رشتے نا ٹھیک کئی کنا لہذا پا خوڑی خا خا گام دے چھو کم حکومت کئی نو بیس چل کی گی بے خبری پسی وزیر اللہ اس کی چبل اور چھو منگ تلیو نال تخو نارے گوا خواد صحافیان تھی تلیو صحافیان نا آم کل کو زبل اور اطلاو زلطا خبر اور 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 زبل اور اطلاو پر لرانو مدے چاسر میں سکارو نابل لګه دا چکم دا دغه والا مل نو ته لکه روټي خوري کنه او ته نو دنه مناره واخو خړوي سي یار وې دنه په فنکشن او پاغي کې نره واخو خیر هغه اختیار خو یې کنه دومره اختیار خو پکار دی چې وی کنه چې سیم هاوس کې تاسو یې او بیا تاسو دا دوه درې سلور قسمه ورته د نه کېنو دا خو مطلب نو او خیر نه ټول خلک نو مل مستیا غوړو دا خو نو استر دی مې ته تاسو بچت ماته وې خیر دغه وی چې موږ بچت کو دا خو اخر کې پته لګي سمره بچت کیږي سمره نه کیږي خو موږ هغه کتره زو چې را دغه تاسو سینو پکارو چې دا منیسٹر نو دی خلکو نه هم بیا وشي چې دا کم کنسرن ډپارټمنټس دي چې باغې کې دا درې سلور کسان راشي چې دا بسنګ کوي خا خا بربا لحاظ په دې کې داوی کا هغه د سیاسي مقصد د پاره یا د الیکشن د مقاصد د پاره د سره پر هم استعمالي خدا بو وی چې په صوبه کې واره ترقیاتي کارونو د پاره پاغه باندې بدا پیسې خرچ شي یس او دا بیا پاتې نشي اوکے 371 ارب روپے موږ ته ویلې شوی چې دا سدي د زمونږ ترقیاتي پروګرام بجټ دی 371 ارب یو سل پنځش پیتا ارب روپے هغه څه شوی کمی دی دی کې یو سل پنځش پیتا ارب روپے جاری شو جاری شو دی ها سونه پاتې شوی باقی 165 ارب تقریبا نه او 165 لکه نیم پنیم نیم جاری کړی نیم پاتې ٹھیک ده پر نیم او کې چې کم نه نو حکومت هغه چې موږ 100% ریلیز کړی دی پر نیم پیسو کې 85 ارب روپے وشه دا موږ ته دغه کې ملاویږي بین الاقوامی ادارو نه موږ ته قرض ملاویږي موږ ته بس امداد ملاویږي اندازه لګولې شوې ده اندازه لګولې شوې بیا چې کوم د وفاق کوم برخه د قبایلی زلو د پاره هغه د شپږ ډیر کوي سړي رش اربر نه هغه د دینه علاوه ده هغه به هم موږ ته راشي لامل ته نه راغلی نو هغه سيزونه هم بده کی نه دي شامل شوی نو دا 165 ارب اوسغه شوی سلو 15 میاشتې شپږ میاشتې یعنی چې دا کوم ترتیب دی د پاره جوړ شوی دی یا کوم طریقې کار دی د پاره جوړ شو نو دا د جولای او بیا د 1 جنوري نه دا باقی پیسې چې دا به دوی ته ملاو شي او دا بیا دوی کې ټول کې خرج کې 371 ارب روپے او دا به دوی ځانته ټارګټ هم اخو دی چې دا پیسې مونږه په دومره پوره دا مونږه خرج کو زه بیا خبره کوم چې دا غیر لپاره سن نظام او سره طریقې کار هم جوړي یا کم جوړ کړي هم دی نو ډیر خره په کار دشي دا پیسې د عوامو دي د خلکو دي دا په هر علاقه کې په هر ځای کې هغه ولګي صرف دا نه چیر په یو ضلع کې یا په یو سو علاقو کې او حلقه کې پاغه کې حلقه کې پاغه کې په ضلع تم پوره نه او چې په یو ضلع کې کله سر برو په لګي او بل یو ضلع حالت یو کرولم نو دا بیا نا انصافي وي دا اون ګوينګ سکیم اون ګوينګ سکیم چې کوم دي د تقریبا شمیره څه جاري جاري طریقې دي مو دي وخت دي کې زیاتره منسوبي بلکې زیاتره څه شي بلکې 70% نه زیات سوري 60% نه زیات چې کومه منسوبي دي نمبر 1 پېښور دي ورپسې سوات دي جی ورپسې سوابي ده ورپسې نوخار دي پېښور نوشهره مردان سوابي سوات د دې پېزو زل باقي تا
تقریبا 35 یا 36% فند چې کوم دی د باقی ضلع خپل مې اصل دی باندې ودرې مې چې ژوند دوه ودرې مې چې بعد خبرې کو چې رسومره پیسې کم ځای ته جاری شوې دي رسومره هغه چې مونږ جاری کړی رسومره هغه کې لګیږي نو واخلې چې ته مونږ لګې انتظار خو دې پری زما په خیر د بیوروکراسي تاسو وخت چې ټول خبر وکړه چې دا غوي امتحان دی او زما په خیر دا پیسې لګول ځکه ته ته یو وړه خبره کوم دې وخت کې سرکاري سکولونو تاسو په پی ایس ٹی فند پی ٹی سی فند ملاوی جی یعنی اوی پیرنٹ ٹیچر کونسل تاغي فند ملاوی جی او کم سکول چیخ پل فند صحیح استعمال نگی تو پتہ سرکاری افسران کیو بد مرغ دار دی پر سرکاری فند ہم دس خیٹا چولی کنا تو کی خپل جیب نه ورگی سرکار جائز کار لب نه ورگی جائز کار چکی کی کنا بد نه ورگی حکومت دا پالیسی جوړ کړی و چې کم هډ ماسټر کم پرنسپل خپل فند خرچ نه کړ داغه په فند باندې با کټ لګي بلکې داغه نه انکریمنت چې کم داغه کټ کول فیصله کړي د دې وجنا زما په خیال دغه فارمولا چې کم دی وقې دی انتظامی سیکټریانو ته او دی انتظامی افسرانو ته چې چا ذمہواری ده هغه باندې هم دا لازمی شي ځکه چې دا قوم فند 165 ارب روپۍ زما په خیال کې حکومت غوړي او بل عرفان صاحب تاسو خپله ډیره بل خبره وکړه د لوکال ګورنمنت الیکشن کې کیږي د دې فند خرچ کول به لږ رفتار سلو کیږي سب کوم اس کوم هغه کې بل موست زما هم چې دو میاشتې به پکې خامخا راځي چې یاره الیکشن کمیشن او هغه سرکار ودرئ هغه حکومت ودرئ د پوسټن ټرانسفر نه هم ودرئ هغه ترقیاتي کارونه نه هم ودرئ د دې وجې نو ډیلی کم از کم دو درې میاشتې راځي او چې کله دا بلاک راشي په دې کې او دا بیا دا سیستم شروع کیږي نو دې کې به دا دوه درې میاشتې وخت په پکې تیر وي بالکل والی هم یو وړه شان د ماخلو او د نوې موضوع سره راځو ویلکم بیک ٹو دا شو فن صاحب دے وقت کہ خیبر پختونخوا حکومت کستا سو خیلی ابل اور اعلان کچھ سرکاری اسکول یا تعلیمی ادارے با پٹولا صوبہ کے چکم دے ہگا دا یکم جولائی نہ دا گیارہ جولائی پورے بند ہوئی جی توقع خلق نہ کولا خوبیا ہوم دار عال چیا رہا تھا چلے کورونا دلا سوس زمون ته دا پته پدې کې نو استادان خفدي چې نه چټې نه لګي دي چې زمون خودري مې چټې نه حق خبر پختونخوا د حکومت اعلان کو د دین یو 15 پګور از مخکې ما د شهرام تر کې حساب سره چې کوم صوبایي وزیر ابتدایي وسان وی تعلیم د لاغي سره خبرې وکړي هغه را د ویلې چې نه تا ته پته و چې دا چونکی دا کال زمونږ د امتحان په مارچ کې شو په 31 مارچ باندې هغه کال ختم شو د 1 اپریل نه زمونږ نوې تعلیمی کال شروع کی وقتی تاسو د مالی کال ویلې زمنګ تعلیمی کال چې کوم ده همیشه د 1 اپریل نه شروع کیږي عرفان صاحب هغه ویلې چې څنګه دی وکه من تعلیمی کال چې کوم ده هغه د 1 جولای نه شروع کیږي نو موږ دی وکه چې کوم کتابونه غستې دي د وړو د پاره چاپ شوی دي نو هغه کتابونه بعد تقریبا منګه په 15 ورځو کې تقسیم کو د وړو ترمنځ او چې په کوم سکول لري پاتې دي چې کوم چاته میسنګ دي نو د 11 پورې به موږ دا سیس مکمل کو او په 12 جولای باندې به موږ نوی ایجوکیشنل اکټیویټی یعنی نوی تعلیمی کال شروع کو دا خبره دی وخت کو شو په دې پسې یو بل نوټیفیکیشن جاری شو هغه دا جاری شو چې نه اتم نه هم لسم برازي دوی چونکه امتحانات دا نام لسم دي نو دا ماشومان با خامخاره یو ایون فرست ایئر سیکنډ ایئر بم راځي دا یو وړه توش خو تاسو پته ده چې دا امتحانات د پر بل خو بل ورو خپل سم تاریخ تاسو پته ده میټریک امتحان هم روان دی نو ویل چې د لاس ورځې هم دا وي استعمال شي ا د ورپسې یو بل نوټیفیکیشن جاری شي چې نه استادان به هم راځي نو دا رنګ د تعلیمي کال لپاره شو بد مرغه د خیبر پختونخوا نه بلکې زمونږ د خبرم پکې راځي ولیا صاحب چې کوم دویم هغه شی او چې تاسو وایئ چې د 1 جولای نه واخله 11 جولای پورې چټیانې وي بیا نوټیفیکیشن خو جنا اتم نه هم لسم برازي او د سرکار چې دینو هغه سکول نو چټیانې شوی د 1 نه خو چې دویم کوم نوټیفیکیشن شوی نو د کلان دی وبله نقطه هم شامل کړي او د کې دا ویل چې پرایویټ کوم سکولونه دي دا غوښ خپل مرزي د چټیانې ورکې ماشومان لوکا چټیانې نه ورکې یعنی یو صوبائی حکومت ہے یو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے وہ درے مختلف فیصلے دی زمانہ صرف داب آگا نور تا صوبہ ہے خیر دے نہ ماں سے خبر اوکڑا لگا نا نور کو لگ فیصلہ میں سرکار کی او یو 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 موجود ہے سڑے رکھتے ہم دین ہو درے فیصلے رہا خود خود یو افسر پہ گدا تجویز دار کا اگر افسر با میٹنگ کینو بل رال لے پر میٹنگ کی شرکت کو نہ ہو دو چدام پہ کار
بل پکره له دامه کوم بس ټیک ده نه سي بدا د کور موږ سيزونه سنجيده نه دي غستې او دا د سکولونو سره د ماشومان او د خلکو د مستقبل سره موږ لوبې کوو آلموست کزوم چې دا دوه کال تقریبا پوره کیږي د یو کال نه زیات شي دي خو دویم کال هم تاسو وایي چې راکده اگزامز کیږي او غي کلاسونه نه دي غستې نو دا به دغه سکولونو دویم کال راشي لدی نه مخکې کال هم دسي شي او دا کال هم دسي شي اوس لکه موږ په نوټیفیکیشن جاری کولو کې دومره جلدي دومره تیزی ولا کوو چې یو کار لپاره موږ درې نوټیفیکیشن جاری کوو بیا کنفیوژن دومره خور دی چې د پرایویټ سکول ولته هم پته نشته تیر هغه به سکی سب نه کوي آیا بیا یاد د پرایویټ سکولونو دباو دی پرشر دی په سرکار باندې ځکه چې هغه د ماشومانو نه لس لس زره پنځلس زره فیسونه اخلي او چې بیا خلک کینی نو هغه شانتي فیسونه نه ورکوي نو آیا سرکار د هغې نه لږ وروسته شو دا فیصله یې واپس کړله څه داسې وجوهات وو چې یاره دا وشو خو له ټولو نه غټه دی دا ولې نه کېدل یس د ټولو نه غټه خبره چې کوم ده چې کوم چې په 12 جولای به کلاویږي نو دا یاد ساتئ نن ما د استادانو نه د بلها طالب علمانو سره خبرې وکړې تاسو ته نن هم پتو ده نن یعنی په اسلام آباد کې نن د بجلی تقریبا 8 غنټې لوډ شیډینګ په اسلام آباد په شان خار کې 8 غنټې خاص په اسلام آباد کې میاس په پیښور کې تقریبا د 8 نه د 12 14 پورې نن لوډ شیډینګ پیښور خار کې ده او بڑبیر وغیرہ کو چکم دے خودی خودی او بخی کی خیری 400 او مردان کی دی کی دسی وسر وای چہ لوٹنے گا غزے کی ولی حساب چکم دے کی چاتا غٹ غٹ جنریٹر نے دی لکی دی کم دے کی چاتا سولر سسٹم چا زان تھنے دی لکی یعنی اغا کس یغا یو سیکنڈ د بجلی غٹ راتلو نہ خبر یغا تو خو نہیں پتہ کنا خو غٹ خبر پر ٹول لال گزارا چ دی سکولن کی تا ستا پتہ دا د دیارلسم یا سورلسم جولائی نبا پ خیبر پختونخوا او پاکستان کی پشکال شروع شي او پشکال شروع کېدل دا دی چې دا ګرمي ملټی پلای شي دا ګرمي یو په دو شي یعنی دی وخت کې تشه ګرمي ده هغه وخت کې سره څوک خوب وایي څوک ته خوب وایي څوک ته حبس وایي خو دا شی نه براشي او به په کلاس کې د سلویختو د 500 د شپېتو یا د او یو ماشومانو کې ناستل دا ممکن نه ده اوس دا راته غټه خبره ده چې دیو وړو سره بس کی دا یو سوال دی دی وخت کې ماشومان ځان به کمیسیون نه پردګونه ایرو ډریسنګ به موږي خو د هغې نه پس به چې کوم دی څومره چلیږي ځکه چې د 14 اګست پورې به په شکال جاري وي مونسون چې او د بده مرغه زموږ د مونسون دی وخت کې چتراله پورې رسېدلی دی مونسون چې کوم هواګانې دي نو دغه وخت کې دا خبر وکړو د تعلیمي کال نمبر 1 خبره ده چې سکولونو کې بجلی نشته ده په سکولونو کې لوډ شیډنګ پکټولو علاقو کې هم ده نو زته 400 به حواله زبرت مردان حواله درکم زبرت ایو اند سواد حواله درکم چلته لوډ شیډنګ نو په دغه لوډ شیډنګ کې چې ګرمي یا په بنو کې ملټی پلای شو نو به په دغه ځی کې د ماشومان په سکول کې سبق وای څنګه یو غټ سوال دا دی بل سوال چې کوم دی هغه دا دی چې د تعلیمی سال چې کوم دی هغه هم ضایع کیږي د حکومت یعنی د دومره زمنګ په 13 مارچ 2020 باندې سکولونه بنشوي دي د بده مرغه د سرکار سکولونو سره د آنلاین نظام یا د دې متبادل نظام دا دی چې تماشومان هومورک او دا ول ورکه اغه نظام بالکل نشته دی او دغه وجه نه د سرکاري سکولونو کې دی وخت کې او یا لکه پوری ماشومان چې کوم دي دغه مستقبل له خطرې سره دی زموږ ترجیحات هغه نه دی یو نیم کالو شو چې موږ بار بار هغه ذکر کړو چې را کړه تعلیم معاملې دا د تعلیم مسله دا نو د هغه د پاره د هغه فیلډ ایکسپرت خلک پکار دي چې هغه کی نه د هغه رائے واغستل شي یا چې کوم دا فریقین سیستم را روان دی یا د وخت کوم حالات را روان دي کومنګا آنلاین سسٹم نشو انٹروڈیوس کولے یا کہ مونږ ته وخت لګی ډیر کمزور دی نو مونږ متبادل بل څه کولې شو چې چوټیانه وی آی مونږ څه کولې هوم ورک اوس مونږ دا وکړو چې مونږ خو د تعلیم بجټ 30% هغه کې اضافه وکړه یو سل 15 اتیا ارب روپے با مونږ په هغه کې تنخواګانو کې ورکو تاسو وی یو کال استادانو چوټیانه وکړلې ٹھیک ده بالکل یو سل 50 ارب روپے مونږ هغه ته ورکړلې مونږ ماشومانو ته څه هم ونه خودل سیستم لحاظ سے دا پیسې یا د سرکار چې تنخوا ورکړي دا پس ورکړي دا پس سرویسز ورکړي چې سړی سرویسز ورکړي نو هغه کوي یا چې داسمه پرایویټ ارګنایزیشنز دو خلکو چې ردی کې تنخوا غانې خي او پرایویټ سېکټر خره نو هغه کې دای چې هغه کې سړی نه کار اخلي ځکه بیا معاوضه هم هغه ته زیات ورکړي اوس سرکار کم کار چې سرکار کم سیستم چې د ټول نظام ډل شوی دی هغه یو ډپارټمنټ مونږ نه یادو هغه پورا سیستم مونږ یادو اوس هغه ډل نظام راوتل به هم حکومت ته ډیر زیات وخت لګي خو که حکومت یو سخت فیصله کوي فار ایگزامپل 150 ارب روپے دي ټول کال کلاسونل ونل سوک سکول ته لا نړل
چا کلاسونه وان نه غستل نو 150 ارب روپے چون پتن خاګانو کې خرچ کړي کې ریش ډیر خلکو سبد هم شمه خو کومنګ ویلې چې یار نه 150 پسې 75 ارب روپے د استادانو تن خاګانو کې ورکې نیمه نیمه ته کټ کړي او دا باقی چې نه دا خیر ده تاسو په قوم باندې ولګوي دا موږ سبب بل خ مقصد کې استعمال کو خو بیا به د چا خوخ نه نو ور پسې وی چې را د په خلکو پسې لګیا دی و سم روس کو دا سره دا یو دا نه کوم دا د هر یو استادانو په ځای سیستم زړه دا خبر په دې سوري پول کې زما په خیال منکور په هفته وا کې یو یا دوه مظاهره کیږي یو دلته سم مستقل ناس دی او ریګولر کې خو دلته یو یا دوه مظاهره دا د معمول مطابق دا په هفته کې کم از کم دا کې یو دا سوري پول لاندې باندې دا خبر پښتونخوا نه بلکې د پیښور رټول نغټ احتجاجي مرکز جوړ شوی دی په دې کې پرایویټ سکولونو احتجاج وکړ د خپل سکولونو کولا ول په دې کې کلرکانو وکړ په دې کې انجینرانو وکړ په دې کې نرسانو وکړه په دې کې فیزیوتراپیست وکړه په دې کې ډاکټرز وکړه په دې کې نور محکمې چې کومې قبایلی ضلعو چې سمو لازمینو حقوی وکړه دې کې خاصدار وکړه دې کې لیوی والا وکړه دې کې د شهیدانو یا چې کوم پولیس والا بچی مړ شوی پولیس والا مړ شوی دی هغه بچو وکړه یعنی د ژوند داسې طبقه نشته چې هغه محرومه وي هغه دلته مظاهره نه دا کړي زاره ګره سرکاري سکول د استاد را یو استاد دلته نه دی راغلی چې اگر به مظاهره کړی چې دا سکول کولاو کوي مونږ یې بس نور نشو ته مونږ به کور نور نشو پاتې کېده زم تاسو زه دایم کنه چې ګوره دا سیستم چې دا نظام چې دا ډل دی اوس داری شهر په دې دومره اتل سمیاشتو کې مونږ سم متبادل هغه د پاره کې خو دو مونږ هټول یو نیم کال کې دا جګړه کړې ده چې دلته یو بل خپل مونږ راکا غلې دي دا یو بل په محکمو کې خلک مداخلت کوي یو بل خلاف شکایتونه کوي یو بل تزان له وزارتونو تغلې دي هغه تلزی اسلام آباد کې لابینګ کوي چې مال دا وزارت راکړه مال دا وزارت راکړه دا غي خور دغه سره کار دی چې د یو نه خاص وزارت هغه ته ملاو شي په دې معاملې کې چې را ده د تعلیم مسله ده د ماشومانو مستقبل مسله ده څوک په هغه کې راغختل شي وي دي په دغه صوبا کې خخه تعلیم ماهرین پاتې شي وي یس څرته یو میټینګ کړه ده چې دا یو شپږ تک آسان دي او د دوه واخل کنه د لګ هغه واخل تیر سیستم تیر نظام بدلو اوس موږ بدل طرف ته روان یو موږ په دې کې څه کولای شو زه زما د پروګرام وخت هم ختم شو خدای یاد ساتي چې تعلیم محکمه په صوبایي کابینه کې د ټولو نه غټه محکمه ده او دا یاد هم ساتي چې دې ته په مشکل سره هر وزیر نه تیاریږي د ومنشل پارټي دور کې مې افتخار حسین ته داسې د محکمه ورکړل شو او هغه تقریبا یو یا یو نیمه میاشت پستا محکمه پرې خوله په تیر دغه چې کوم نه عاطف خان سی وو هغه 15 ونه کال د محکمه چلوري په دې پیری چې کوم د تعلیم محکمه ده دا په لومبي سر کې چې کوم دی تاسو ته پته ده د بنگش صاحب ته حواله کړل شو د بنگش صاحب نه پس چې کوم دی به اکبر ایوب صاحب ته حواله کړل د اکبر ایوب صاحب نه پس چې کوم دی به شهرام تر کې تجربه کې تاسو هم وګورئ چې دوی له دې کې نه خبرې دي چې موږ د تعلیم درې یا څلور وزیران بدل شي دي تاسو پته ولګي چې ترجیحات زموږ چرته دي پروګرام وخت سره ته ورسې اجازه ترګې ده الله پاک